هغه مشهور حدیث ته کوم چې امام بخاری امام مسلم راوړی، کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حنین هغه غنیمتونه تقسیمول، سم ذهن کې راغلو نو څه جل شو؟ بعضو انصارو دا خبره کړې وي خپلوانی مخکې کړو، قریشي مخکې کړو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې دا خبره ورسېده انصار یې را جمع کړو. ګوره ډایري کې ورته ونه وي چې دا کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې وکړو، ډایري کې ورته نه دي ویلي. اول یې ورته دا وی تاسو ګمراهان نه وئ، زما د لاسه الله هدایت درکړو. تاسو په ډلو کې تقسیم نه وئ، زما د لاسه الله یو کړئ. تاسو غریبانان نه وئ، الله زما د لاسه مالداره کړئ. هغوی به ژړل او دقه به وي الله ورسوله امن احسان د الله او د الله د رسول دی. بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي تاسو جواب ولې نه راکوئ؟ هغو به وي یا رسول الله، موږ څه جواب درکوو؟ احسان د الله او د الله د پیغمبر دی، موږ به څه خبره کوو؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وي تاسو جواب راکولی شئ، تاسو داسې ویلی شئ، داسې ویلی شئ، داسې ویلی شئ. هغه څو څو ځایونو کې ما هغه حدیث بیان کړی. بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووي چې خلک ځان سره سره زر سپین زر ګړی بیزی او خان بوزي، او تاسو ځان سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم بوزي نو تاسو به دې نه راځي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی په دې خبره باندې پوه کړو چې ولې پیغمبر دا چیرې وکړو. وی دا خو دې دپاره چې د خلکو د زړونه زه د اسلام دې طرف ته راواړو او په اسلام باندې مضبوط شي، دا نوي نوي مسلمانان شي. دې چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه مقدمې یهودي دي د خبرې لپاره، ډېرې خبرې نه دی ورغلی. یوه هغوی ته د الله نعمتونه را یاد کړي دي چې تاسو دې سیمه وایئ، دغه سوچ مه کوئ تاسو ته څه نه دي میلاو شوي، دا تاسو باندې د الله څومره لوی احسان دی د اسلام چې درکړی. دا پیغمبر چې ستاسو منځ کې اوسېږي دا وړه خبره، تاسو چا پیژندئ نه، خو دغه الله د دین د لاسه تاسو خلکو وپیژندئ. تاسو غریبانان وایئ خو د الله د دین د لاسه مالداره شوئ، بی دینه وایئ د الله د دین د لاسه تاسو دینداره شوئ. یو بل وجل د یو بل وینې مسکلې، خو د الله د دین د لاسه یو ځای شوئ. که یو په دې خبره باندې پوه کړو چې ګوره د الله لوی احسانات دي په تاسو باندې، نو دویم به یې ورته دام وي، دا ورته ور یاد کړو چې تاسو هم د اسلام دپاره ډېرې قربانیانې ورکړې دي. دا خبره ورته هم ور یاده کړه. اسې که زه تاسو نه دا سوال وکړم چې دې خبرې ته څه ضرورت دی چې پیغمبر هغوی ته د هغوی قربانیانې را یادولي؟ کیدی شي دې څنګه څه جواب کیدی شي، او دا چې زړه ستاسو مطمئن شي او ما نه یېر نه دي، تاسو د اسلام دپاره ډېر څه کړي دي او زه تاسو نظر انداز کوم نه، دا یو وجه کیدی شي. او صحیح شو، دا د یو بل جهت نه سوال دلته دا دی د فائدې دپاره دا کوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې هغوی ته د هغوی د کارونه را یاد کړو قربانیانې. یو جواب یې دا شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته دا ور یادوي چې ما ګوره تاسو نظر انداز کړي نه، ستاسو د هر څه موږ ته یاد دي. بل څه جواب شته؟ ښکلی جواب به دی والله اعلم، دا به دویمه وجه چې ستاسو په شان خلک چې دومره غټې قربانیانې ورکړي د هغوی د شان سره نه ښایي چې داسې سپکې دنیا دپاره دا خبره کوي. خیال م دی که نه؟ لکه اوس یو سړی دیندار سړی دی، د دین دپاره څه څه کوي، او په معمولي دنیا په مسله کې یو ورځ انسان دی خبرې تیزې کړه، تو ته دا وګوره نو ته خو دینداره سړی، تا خو د الله دپاره دا کړي دي، تا دا کړي، تا دا کړي. مقصد دا دی چې ته دینداره سړی پرېږده، مړه دا سپکه دنیا ته به دې پورې خاطې، ته به دې به نیسه کي، ستا په شان سړي سره دا خبرې نه ښایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره ورکوي دې ته چې اے انصارو، تاسو خو اوچت خلک یې، تاسو سره دا خبرې مزه نه کوي. دومره قربانیان یې د الله د دین دپاره ورکړي دي، نو په معمولي سپکه دنیا باندې ستاسو د بعضو په زړونو کې دا ګیله راغله، پوه شوئ که نه؟ نو دا هسې ما یو دوه مثالونه ذکر کړو چې کله ناکله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه چل کوو، مقدمه یا تمهید به یې ښودو، ډایرک به خبرې ته نه ورننوتو چې کله به پکې فایده وه، کله دې شي چې ډایرک به خبرې ته ورننوځي. او دا یاده کا، دا یاده کا، حکیم انسان چاته وایي، هوښیار او حکیم او پوهه چې هغه د زی د زمانې او د خلکو او د مجلس مناسب خبره کوي، پوه شوئ که نه؟ زی
زمانہ خلق مجلس چو خبری سلور کل چم دلی خلی مبارکی ندی سر اوباسی گا نا نو سلور خبرو تو سوچ کوا زی زمانہ مخامخ خلق مجلس بیا داغی نبات چی سوے وای دا زی سنگ دی آیا دا خبر تو مناسب دا دا زمانہ دی خبری دا وقت دا مخامخ خلق چی ناستی دوی پا مخ کی دا خبر برابری دا مجلس چی کبا موضوع را جمع شوی دی آیا پا دی مجلس کی دا خبر با زمان مناسب دا دا حکیم انسان کار دی او دا گوری اللہ ہر چا تا ننسیب کئی دا سڑی توب اللہ دا دیر لوی برخ خاون تا نسیب کئی خواہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبرو کیو بلا اہم نقطہ کا دعویٰ دیر حیاناک انسانو نو کلا نا کلا چی دیسی سا خبری تا با زورت را گئی چی آقا دا خلکو پا مخ کی ویل با مناسب نو سپا نو کنایت بے استعمال ہو لگا کلا نا کلا سڑے و خبر کئی خو سپای بالکل نیشی کولے نو بیا سڑے کنایات استعمال کی کنایت دی دا پاری یعنی تا اشارہ اور کیا خبری تا دا حیاء دلا ستا اگر ٹکے واضح نیشی ویلے پوشوی کنا لگا توز دا چا سر خبر کئی او پا دی خبری کی یو مسئلی تا ضرورت را گئے تا سیادول گواڑی سا خبر کول گواڑی خو یعنی تا تا دا مناسب نخ کاری چیز دا لفظ ہوئے با مداغی پزی تا کنایتن یو بل لفظ روالی اگی کی اشارہ آگا کارتو کی دا دلالت کی استا پوچیت خوی باندی ہاں کلنا کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سپا خبرم کردی چی کل ضرورت را گلے دی کلی او سڑے پا کنایتو تو اسی سلیتا خبر پا کنایتو کی خواگاستا پا دی خبر بندی نرسی یا یو شریع حکم بینے و پایی که سپا خبر کول گواڑی نو کلن اکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سپا خبر کردی او اکثر کنایات استعمال کردی او دا طریقہ دا رب العالمین ام دا دا طریقہ دا رب العالمین ام دا چی آگا دا سی پخپلو خبرو کی باز اگر خبری ندی ذکر کردی دا رب العالمین کلام و دا ایخو بیزان لشان دی